الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. درنو او قدرمنو حاضرینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تیر درس کې موږ او تاسې د حروف مقطعاتو یا د مقطعه حروفو او د متشابهاتو په ارتباط باندې وغږېدلو. نن به په دې موضوع کې خبره وکړو چې ذلک الکتاب لا ریب فیه، په دغه موضوع باندې به وغږېږو. اوس دلته دغه ذالک په عربي کې هاغه ته ویل کېږي، یعنی د لرې لپاره استعمالیږي. اوس ګورئ موږ چې اشاره کوو کله کله چې یو شی نږدې یې موږ ورته وایو دغه، او که تر دغه لږ لرې بیا موږ ورته وایو هغه، او که تر دغه یو مخ پسې لرې بیا څه ورته وایو هاغه ده. نو ګورئ دغه، هغه او هاغه، دلته درې رقمه الفاظ په عربي کې هم استعمالیږي. یو هذا ده، هذا دغه ته ویل کېږي، اسم اشاره ده چې مشار الیه، هغه شی چې اشاره ورته کېږي هغه چې نږدې وي بیا موږ ورته وایو هذا کتاب مثلا، دغسې ده یو کتاب ده. او که چیرې یو شی تر دغه لږ ورلرې بیا په عربي کې څه د هذا په جای باندې څه ورته استعمالیږي ذاکه، ذاکه یعنی هغه ده. او که یو شی یو مخ لرې وي نو بیا څه ورته ویل کېږي ذالک، هغه چې ده الکتاب کتاب ده. اوس دا خبره چې کتاب خو دغه د نږدې ده، نو الله جل جلاله ولې په ذالکه باندې اشاره ورته وکړه؟ د دې خبرې په جواب کې مفسرینو مختلف اقوال را نقل کړي دي. بعضې کسانو ویلي دي چې دا قرآن کریم موږ او تاسې په سر کې لا وویلې چې دا قرآن کریم په لوح محفوظ کې موجود و. نو بیا یې له هغه چې را نقل کو یعنی را کاپي کو او اول اسمان ته یې راوړ په بیت العزت کې یې کېښو. بیا یې له هغه را نقل کو په 23 کاله کې دنیا ته مکې مکرمې او مدینې منورې کې، او یا په د هغو په مربوطاتو کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو آیت یو صورتو د ضرورت په خاطر باندې را نازلېده. اوس دغه بعضې مفسرینو لیکلي دي چې ذالک یعنی هغه کتاب چې هغه په لوح محفوظ کې ده، الکتاب هغه کتاب ده، لا ریب چې نسته هیڅ شک او شبهه فیه یعنی په هدایت دی ده کې الی کل مطلوب و هر مطلوب ته. فیه څه معنی؟ یعنی فی هدایته الی کل مطلوب، په لارښوونه د دې کتاب کې هیڅ شک نسته چې هر مطلوب ته تا رسوي. یوه معنا یې دا ده. او یا ګورئ دغه ذالک خو د لرې لپاره استعمالیږي، نو ګوره ذالک الکتاب یعنی هغه چې هغه په اول اسمان کې په بیت المعمور کې یا په بیت العزت کې ایښی و هغه چې ده خو ډېر لرې ده، الکتاب کتاب ده، لا ریب چې نسته هیڅ شک او شبهه فیه یعنی په نزول او په ثبوت او په احکامو د ده کې. دا یې دومه طریقه ده. درېیمه طریقه دا ده چې قرآن کریم چې لا نو را نازل په تورات کې الله جل جلاله وعده کړې وه چې بیا به قرآن کریم را نازلیږي په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. په انجیل کې الله جل جلاله وعده کړې وه چې قرآن کریم به را نازلیږي په حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې. عیسی علیه السلام دغه پیشګویي هم خلکو ته کړې وه چې له ما نه وروسته به یو پیغمبر راځي، نوم د ده به احمد وي. په قرآن کریم کې هم هغه آیت شریف موجود ده. نو په صحیفو کې دغه خبره روانه وه. په زبور کې داود علیه السلام ته دا معلومه وه، یعنی هلته قرآن کریم لیکل سوی و چې قرآن کریم به راځي. نو ګوره خدای پاک په لرې کلمه باندې اشاره ورته وکړه، ذالک هغه موعود، هغه وعده کړی سوی په کتابونو د پخوانیو پیغمبرانو کې چې کوم و، هغه الکتاب کتاب ده، لا ریب چې نسته هیڅ شک او شبهه فیه په نزول او په ثبوت او په احکامو د ده کې. دا یې درېیمه وجه. څلورمه وجه دا ده چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره
خدای جل جلاله وعده کړې وه. ساوي او مدارک او دغو کتابونو لیکلي دي د جلالین شریف په حواشیو باندې چې مقصد د نبي علیه السلام سره خدای جل جلاله وعده کړې وه چې تا ته به زه یو داسې کتاب درکومه چې هغه به اوبه نشي محوه کولی، چې اوبو ته یې ور واچوي اوبه به یې نشي خرابولی، اوبه به څنګ ځینې کي، اوبه به په مخه نشي ورتلی او نه به زړیږي، زوړوالی به هم نه لري، تر قیامته به روان وي دا کتاب، ختمیږي به هم نه، ځکه خدای پاک ویلي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، دا به نه ختمیږي. بیا یې له هغه بعد بیا قرآن کریم راولېږه. نو ګوره هغه وعده چې له نبي علیه السلام سره یا په خوب کې یا د الهام له لارې یا په هره طریقه چې خدای جل جلاله کړې وه، هغه وعدې ته اشاره ده. وایي ذلکه هغه وعده چې ما در سره کړې وه مخکې، الکتاب هغه کتاب ده، لا ریبه چې نسته شک او شبهه، فیه په نزول او په ثبوت او په احکامو د ده کې، یا فیه یعنی فی هدایته الی کل مطلوب، پې پوه شوې په هدایت د دې کتاب کې و هر مطلوب او مقصود ته. او یا په ذالکه سره اشاره ده چې ذالکه هغه بعید چې هغه لرې ده له شکه چې او شک او شبهه ډېره ځینې لرې ده او دی له شک و له شبهې لرې ده، هغه څه شی ده؟ الکتاب کتاب ده، لا ریبه چې نسته شک او شبهه، فیه په نزول او په ثبوت او په احکامو د ده کې. نو په قرآن کریم کې هېڅ شک نسته، څوک چې شک پکې کوي هغه چې ده کافر کیږي. دلته ذالکه هغه کتاب چې کوم ده چې په لوح محفوظ کې لیکل سوی و، یا هغه کتاب چې کوم ده چې هغه په بیت العزت کې په اول اسمان کې موجود و، یا هغه کتاب چې کوم ده چې هغه موعود و په کتابونو د پخوانیو پیغمبرانو کې، یا هغه کتاب چې کوم ده چې هغه لرې ده له شکه چې، یا هغه کتاب چې کوم ده ای رسول الله صلی الله علیه وسلم چې له تا سره وعده کړې ده، خدای پاک ورته وایي د دې چې داسې یو کتاب به درکومه چې هغه به اوبه نشي خرابولی او هغه به زړیږي نه او ختمېدو به نه لري، هغه چې د الکتاب کتاب ده، لا ریبه چې نسته هېڅ شک او شبهه، فیه په نزول او په ثبوت او په احکامو د ده کې، چې دی نازل سوی هم ده، ثابت هم ده، احکام یې هم چې دي دا ثابت دي. نو لا ریبه دغه کتاب یې ولې بولي؟ کتاب یې ځکه بولي ګوره چې یارې خو الله جل جلاله دا کلام په لوح محفوظ کې ولیکو، نو ګوره په تخته باندې لیکل سوی و، نو لیکلی خو کتاب خو په معنا د مصدر ده، په معنا د مکتوب باندې ده، نو دی مکتوب سوی و یعنی لیکل کړی سوی و په لوح محفوظ باندې. بیا چې له هغه راغی اول اسمان ته په بیت العزت باندې یا په بیت المعمور باندې، هلته څه شی سو؟ هلته ولیکل سو. نو ګوره بیا کتاب سو، کتاب خو لیکل سوي شي ته ویل کېږي. بیا چې دنیا ته راغی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغی، صحابه کرامو ته امر وکړو، زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه او نور صحابه کرام هغو څه وکړو؟ معاویه بن ابي سفیان رضی الله تعالی عنه، عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه، عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه، نور صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین، دې ټولو به په پستکو باندې او په څرمنو باندې دغه قرآن کریم لیکو. نو دغه ګوره بیا ولیکل سو، بیا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې بیا ولیکل سو، او بیا د عثمان صاحب په زمانه کې بیا ولیکل سو، او له هغه بعد را روان د پسې لیکل کېږي او لیکل کېږي او پسې لیکل کېږي به الی یوم القیامه. دغه څه شی ده؟ نو کتاب ده، لا ریبه چې نسته هېڅ شک او شبهه، فیه یعنی په هدایت د ده کې و کل مطلوب هر مطلوب ته، په دې کې شک او شبهه نسته. یعنی ګورئ شک په دوه وجو باندې پیدا کیږي، شک نه ده، شک له دوه وجو پیدا کیږي. یو خو شک له دې چې پیدا کیږي چې دغه کلام کې شک هلته پیدا کیږي چې دا کلام ناقص یي او کمزوره یي، نو په دغه خاطر باندې بیا شک پیدا کیږي مخاطب ته، اورېدونکي ته، چې دا کلام نیمګړی کلام راته وویل سو، دا ناقص کلام راته وویل سو، نو له دې چې زه اوس کومه معنا واخلم. یو شک خو دلته پیدا کیږي. او دومه وجه د طریان او د عروض د شک دا ده، شک هلته سړي ته عارضیږي چې په خپله باندې دا د اورېدونکي فهم څه شی دا قاصر او ناقص یي او دی خبره سمه نشي درک کولی، یعنې دی په خبر نه پېژي دا اورېدونکی، نو بیا په کلام کې شک ورسره پیدا شي. نو شک له دوه وجو پیدا کېږي، یا په کلام کې نیمګړتیاوې او یا په مخاطب کې نیمګړتیاوې، یا خو د متکلم په کلام کې نیمګړتیا
او نقصان موجود وي، یا د مخاطب په تفهم کې او په دغه ارویدلو کې او په دا پوهاوي کې د ځان په پوهولو کې په دې کې یو څه نیمګړتیا دا موجوده وي. اوس قرآن کریم چې کوم ده په دې کې شک نسته. څه معنا؟ یعنی دا هغه کلام ده چې نیمګړتیا په دې کلام کې نسته، ځکه چې دا کلام چې ده د ټولو کلامونو هغه ابلغ ترین کلام ده، نو په دې کې شک په کلام کې شک نسته، ځکه نیمګړتیا او نقصان په دې کې نسته. ټول فصاحت او بلاغت دا ټول په قرآن کریم باندې تمام ده. ټول جمال او کمال په تلفظ او په سماع کې هغه په چا باندې تمام ده؟ هغه په الله جل جلاله او د هغه په کلام باندې تمام. خدای جل جلاله متکلم ده او دغه یا کلام ده، او دا کلام کې ټوله ښکلا د نظم په لحاظ، د معنا په لحاظ، د فصاحت په لحاظ، د بلاغت په لحاظ، او د تدقیق په لحاظ، او د تحقیق په لحاظ، او د محتوا په لحاظ، او د شکل په لحاظ، په دې ټولو لحاظو باندې په کلامونو کې ښکلی کلام د الله جل جلاله کلام، هېڅوک معارضه نشي ورسره کولی. په دې باره کې د معانیو او د بیان او د بدیع او د علم بلاغت علماو مختلف کتابونه لیکلي دي. حافظ علامه تفتازاني رحمت الله علیه په دې باره کې مختصر لیکلی، مختصر المعانی، په دې کې مطول لیکلی ده، په دې کې تلخیص المفتاح عبدالرحمن قزویني لیکلی ده، په دې ارتباط باندې اسرار البلاغه او نور کتابونه لیکل سوي دي. نو ګوره د قرآن کریم هغه آیتونه چې راخیستي دي او د قرآن کریم اعجاز یې بیان کړی ده او هغه تدقیقات او تحقیقات یې بیان کړي، حیران به سړی ورته پاته شي. یو شاعر ویلی دي قرآن کریم ته په خطاب کې، وای قدر زلفی تو بدانند کسانی که نیکو کرده باشند عبارات متول تحقیق. وای ای قرآن کریمه د تا د زلفو قدر به هغه څوک پیژني چې په ښه طریقه باندې د متول عبارتونه تحقیق کړي او په متول باندې تحقیقات کړي او د متول تدقیقات لوستي او مطالعه کړي او د متول عبارات یې کتلي، بیا به قرآن کریمه د تا په اعجاز او د تا د زلفو په قدر باندې بیا هغه سړی هغه کسان پوهېږي. هر سړی خو په هر څه نه پوهېږي. قدر زر زرګر شناسه ده، قدر جوهر جوهری، قدر گل بلبل شناسه ده، قدر گوهر گوهری. د زرو قدر له زرګره سره پیدا کېدای شي. نو ګوره لا ریبه نسته جنس شک، نسته جنس شک د غلا لپاره د نفي د صفت د جنس ده. لا ریبه نسته جنس شک فيه په هدایت ده کې وکل مطلوب هر مطلوب ته په دې کې شک او شبهه نسته. نو ګوره دا معنا چې ارباب د عقلو، د عقلونو خاوندان، د پوهې او د درایت خاوندان او د نطق او د ادراک د معقولاتو خاوندان، هغو کسانو ته ریب او شک په قرآن کریم کې نه پیدا کیږي. او قرآن کریم چې د په خپله په تمامه معنا پره ده، د بلاغت او د فصاحت او د ترکیب او د جمله بندي او د صیغو په لحاظ باندې په تمامه معنا باندې پره ده، په دې کې شک او شبهه نسته. نو نه په قرآن کریم کې چې شی سته کوم نقصان او تاوان سته، د تاوان جای نسته پکې، بلکې ټول سره فواید دي. او د چا په عقلونو کې چا عقلونه چې سلیم وي او له سقم او له مرضه چې ښه دي د جهالت او د ناپوهي او د کفر او د ضلالت او د بدبختي او د بېدیني او د نحس له مشکله چې خلاص وي، په هغو کسانو کې مشکل نسته. نو لا ریب نسته جنس ریب فيه په دا قرآن کریم کې. داسې چاته شک پیدا کېږي او کافر کېږي، د هغو خپل هغه شامت او هغه خپله بدبختي ده او هغه خپل نقصان یې ده. د هغو لپاره خو داسې خبره ده چې الشمس شمس وإن لم يرها الضرير والعسل عسل وإن لم يجد طعمه المرير. لمر وایي لمر ده، که څه هم ړوند یې نه ویني، ړوند چې په دواړو سترګو ړوند دي، د لمر رڼا څه ویني. او شات خو چې دی، عسل چې دی دا خو عسل دی او شات دی. وإن لم يجد طعمه المرير، که څه هم د خولې خوند چې د چا بدي او مریض وي
هغه ته ښه خوند نه ورکوي. شهد خو شهد دی، عسل خو عسل دی، ګبین خو ګبین ده، خو داسې چاته خوند نه ورکوي او د خولې خوند یې بد ده، نو هغه خو د هغه خپل چاته چې بد ځان ښه ښکارېږي، خپل مرآت یې خراب ده، خپله آینه یې خرابه ده. دا کومه آینه چې دا دی پکې ګوري او بد ځان ښه ورته ښکارېږي او ښه قرآن العیاذ بالله بد ورته ښکارېږي، دا خو د ده آینه خرابه ده. شیخ سعدی شیرازی رحمت الله علیه فرمای وای گر نبیند بروز شب چشم چشمه آفتاب را چی گناه، راست خواهی هزار چشم چنان کور بهتر که آفتاب سیاه. ای که چیرې د خفاش او د شپرې او دا اسمان څکالی چې موږ او تاسې بولو یا یې اسمان سلوکی بولي، که د دې سترګې د ورځې له مالې نه ویني او لمر ته دی نشي راوتلی، نو چشمه آفتاب را چی ګناه. د لمر د سترګې، د لمر د ټیکۍ او د لمر د هغه سترګې څه ګناه ده. راست خواهی هزار چشم چنان، که رښتیا وای را چې غواړې زر دغسې په زرګونو دغسې سترګې، کور بهتر ړندې بهترې دي نه آفتاب سیاه، مګر لمر دې تور نه وي، ځکه که لمر تور سو په ټوله دنیا به تیاره سي او د ده سترګې کړندې وي خو یو د ده بړندې. نو ګوره لا ریب فیه، نسته هیڅ شک او شبهه فیه په چا کې، په نزول او په ثبوت او په احکامو د دې قرآن کریم کې، په دې کې شک او شبهه نسته. نو اوس دغه خبره ریب چې د ریب شک ته ویل کېږي، ریب چې ده لا ریبه، ریب شک ته ویل کېږي او شک تساوا د طرفینو ته ویل کېږي چې دواړه طرفونه در باندې علی سویه او نه دا درته معلومیږي چې دورې ولاړ سم او نه دا درته معلومیږي چې دورې ولاړ سم. العیاذ بالله په دا منځ کې ولاړ یې مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء. قرآن کریم هم په دې باندې ناطق ده، نو سړی حیران دغه ته حیران. قرآن کریم کې هم ویل سوی حیران له اصحاب یدعونه الی الهدى اتنا، وروسته به بیا راشي. نو ګوره دلته خبره دا ده چې قرآن کریم کې شک نسته، قرآن کریم کې د هغو کسانو لپاره هم شک نسته چې هغه د هغو عقلونه سلیم دي او بدنونه یې سالم دي، او یا یې تنها عقلونه سلیم دي بدنونه کې سالم دي کې داسې د چا په خپله د خولې خوند بدي او ښه قرآن کریم العیاذ بالله بد ورلګېږي خدا نه خواسته، او یا دغه بد ځان په دا باطله باندې چې ولاړ ده دا ځان دا ښه ورته ښکارېږي، خپل مرآت یې خراب ده یا یې خپل د خولې خوند بد ده یا یې خپلې سترګې ړندې دي، لمر هغه لمر ده او شات هغه شات دي او رڼا هغه رڼا ده. نو لا ریب فیه، نسته شک او شبهه فیه په دا قرآن کریم کې. دا خبره دلته خلاصه شوه. اوس دلته د تجوید په اصطلاح باندې دلته درې ټکي تر ریب وروسته درې ټکي، دوه ټکي څنګ په څنګ یو پې برسېره دا ورکړل سوی، او له فیه وروسته بیا دوه ټکي څنګ په څنګ بیا یو ټکی برسېره دا پې ورکړل سوی ده، په سر باندې جمونه ورلیکلي دي جم. دلته اوس جم خو بېله علامه ده، دغه درې ټکي چې کوم دي دا د معانقې علامه ده. معانقه دغه په تجوید کې یو شی ده، په دا وقوفو کې پېژندل کېږي، یو ډول وقف ده چې دې ته ویل کېږي تعانق او معانقه او دغه رنګه مراقبه. دا ورته ویل کېږي په لغت کې معانقه چې ده غاړه په غاړه کېدو ته ویل کېږي، دوه شیان سره غاړه په غاړه شي دې ته معانقه ویل کېږي. او د تجوید په اصطلاح کې او د تفسیر په اصطلاح کې معانقه دې ته ویل کېږي چې یوه کلمه موجوده وي، له هغه نه مخکې کلمه چې کومه ده هغه هم ارتباط ورسره پیدا کولی شي، له هغه نه وروسته کلمه چې کومه ده هغه هم ارتباط ورسره پیدا کولی شي. که چیرې دا مخکې کلمې ته ارتباط ورسره ورکوې د دغې منځوي کلمې سره، بیا نو صحیح ده وقف له دغې منځوي کلمې وروسته وکړه، او که چیرې دا وروسته کلمې ته ارتباط ورسره ورکوې له دغې منځوي کلمې سره، بیا به وقف تر دا منځوي کلمې مخکې وکړې، نو بیا به په دواړو صورتو کې معنا دا صحیح شي. نو ګورئ داسې دلته په فیه کې معانقه ده. څه وړ معانقه؟ ذلک هغه موعود په کتابونو د پخوانیو پیغمبرانو کې، الکتاب هغه کتاب ده، لا ریبه نسته هیڅ شک او شبهه فیه په دغه کتاب کې،
دلته تې وقف وکړه څه ور ووایه ذلک الکتاب لا ریب فیه دغسې ووایه دلته به بیرته خبره ذکر کې هدن للمتقین دا هدایت ده دا رڼا ده دا لارښوونه ده للمتقین لپاره د پرهیزګارانو دا به بېله جمله شي دا خو صحیح ده تا دا فیه له لا ریب سره ګډه کړه نو داسې دې کړه ذلک الکتاب لا ریب فیه دا خبره دلته خلاصه سوه ذلک هغه څه ده الکتاب کتاب ده لا ریب نسته هیڅ شک او شبهه فیه په دې کې دا خبره دلته خلاصه سوه اوس یې دلته شروع کوې هدن للمتقین دا هدایت ده او لارښوونه ده لپاره د پرهیزګاران دا یوه طریقه سوه دومه طریقه یې دا ده ذلک الکتاب لا ریب ذلک هغه چې ده الکتاب کتاب ده لا ریب نسته هیڅ شک دا خبره دلته دې وقف وکړو خبره خلاصه سوه دورې اوس دا بله شروع کوم فیه هدن للمتقین په دې کتاب کې هدایت او لارښوونه ده لپاره د پرهیزګارانو فیه په دې کتاب کې څه شی ده هدن هدایت ده للمتقین لپاره د چا لپاره د پرهیزګارانو نو ګوره دا فیه ته راواخیسته دا وروسته جملې سره دې له دارې ور پیوسته کړه فیه هدن للمتقین په دې کتاب کې هدایت ده د پرهیزګارانو لپاره نو دې ته وایي څه دې ته وایي معانقه معانقه دا معنی چې دواړه دا وروسته کلمه او دا مخکې کلمه دغه دواړه سره غاړه په غاړه شوې په دا فیه کې معانقه سره وکړه یوه یې د ځان خواته ورکشئ بله د ځان خواته ورکشئ که له هرې یوې سره وتړې بلکل صحیح د معنا یې صحیح کېږي کوم تاوان دا نه لري دې ته ویل کېږي دا لکه تنازع دغسې خبره سوه لکه په نحوه کې تنازع اوس دغه خبره هدن للمتقین دغه هدن چې دغه وایي قاضي بیضاوي شیرازي رحمت الله تعالی علیه په بیضاوي شریفه کې لیکلی دي وایي دا هدن چې دا په خپله باندې مصدر ده مګر په معنا د اسم فاعل باندې ده یعنی هو هادن للمتقین دغه قرآن کریم چې د پې پوه شوې دا هادن هدایت کوونکی رهنما او لارښود او رهبر ده للمتقین لپاره د چا لپاره د پرهیزګارانو قرآن کریم لاره ورښیي چا ته پرهیزګارانو ته متقین دا د متقي جمع ده او متقي له اتقا چې اخیستل سوی ده او اتقا چې ده له تقوا چې اخیستل سوی ده یعنی دا معنا هغه مجرد مصدر چې کوم ده هغه مجرد مصدر یې څه شی ده هغه تقوا ده اوس به یارې تقوا پېژنو بیا به متقین پېژنو اوس حافظ ابن کثیر رحمت الله تعالی علیه د تقوا په ارتباط باندې مختلف معلومات را نقل کړي دي حضرت علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه باب العلم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلی وایي انا مدینة العلم وعلي بابها زه وایي د علم ښار یم او حضرت علی کرم الله تعالی وجهه دا د علم څه شی ده دروازه ده هغه حضرت علی کرم الله تعالی وجهه د تقوا په باره کې داسې فرمایي د تقوا تعریف یې کړی ده تقوا وایي څه شي ته ویل کېږي الخوف من الجلیل تقوا څه شي ته ویل کېږي الخوف من الجلیل ویره ده له لویه خدایه جل جلاله چې تقوا څه شي ته ویل کېږي له خدایه ویرېدل یو خو دغه ته ویل کېږي له لویه خدایه جل جلاله چې څه شی ده ویره ده الخوف من الجلیل ویره ده له لویه خدایه جل جلاله والعمل بالتنزیل او عمل په قرآن کریم باندې دې ته تقوا ویل کېږي والقناعة بالقلیل او قناعت کول دي صبر کول دي په کم شي باندې والاستعداد لیوم الرحیل او د ځان تیارول دي د رحلت د ورځې لپاره یعنی د مرګ لپاره یو څه تیارول دي تقوا څه شي ته ویل کېږي له چا سره چې د خدای ویره موجوده وي په قرآن کریم باندې عمل کوي او په لږو باندې صبر کوي ډېرې پیسې نفسي غواړي او بل د آخرت د ورځې لپاره یو شی یا د قیامت د ورځې یا د برزخ د ورځې یا د موت و د مرګ و د نزع د ورځې لپاره یو ځان تیاروي دغه ته تقوا ویل کېږي الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والاستعداد لیوم الرحیل ویره له خدای جل جلاله چې عمل قرآن کریم باندې قناعت په لږو شیانو او د مرګ دپاره تیاری نیول دغه ته څه ویل کېږي دې ته تقوا ویل کېږي یوه خبره دا خو د حضرت علي صاحب تعریف شو حضرت علي کرم الله تعالی وجهه څه ور تعریف کړی دی تقوا الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والاستعداد لیوم الرحیل دغه ته څه ویل کېږي ویره له خدای جل جلاله عمل په قرآن کریم باندې په لږو شیانو صبر کول او ځان تیارول د مرګ د ورځې لپاره دې ته څه ویل کېږي دې ته تقوا ویل کېږي اوس دلته یوه بله خبره تفاسیر ور اخیستې ده وسأل سائل ابا هریرة رضی الله تعالی عنه عن التقوا
یو سړي د ابو هریره رضی الله تعالی عنه چې د تقوا په باره کې پوښتنه وکړه چې تقوا څه شي ته ویل کېږي. نو ابو هریره څه ورته وویل؟ فقال ابو هریره، ورته وویل ابو هریره رضی الله تعالی عنه چې ورته وویل هلا مشیت علی طریق فیه شوک، تا وایې کله په داسې لاره باندې تګ کړی د پلانکیه یا ای مخاطبه ای سائله او پوښتونکیه، تا په داسې لار کله تګ کړی ده چې په هغې کې ازغي موجود وي؟ قال نعم، یا دغه سړي ورته وویل چې هو. قال فماذا صنعت؟ نو ابو هریره ورته وویل چې کله دغې لاره باندې روان سوې چې ازغي پکې موجود و بیا دې څه وکړو؟ نو قال كنت اذا رأيت الشوك اتقيته. دوی ورته وویلې دا سائل دا سوال کوونکي چې کله چې به ما ازغی ولید زه به ځینې ګوښه سومه. نو قال ابو هریره ذاک تقوا. ابو هریره یې ورته وویل چې بس دغه تقوا ده چې دا ځان له ازغو ساتي. نو ګوره په مخکې عذاب، د خدای جل جلاله عتاب و خطاب، د خدای جل جلاله عقاب و عذاب، د الله جل جلاله حساب و کتاب، دا را روان ده. د خدای جل جلاله دوزخ او د دوزخ هغه عذابونه او لمبې، هغه شرر او هغه سوکي او هغه دود او هغه تاو او هغه بخارونه او دخانونه، هغه ماران او لړمان، الله جل جلاله دې موږ او تاسې ځینې وساتي، لوی خدای جل جلاله هم دې ځینې وساتي. دا را روان دي، دا لکه ازغې د غای دي. نو څه دې وکړي سړی ځان دې ځینې وساتي. دغه ته تقوا ویل کېږي. ګوره نو د تقوا په باره کې ګوره هلته هغه آیت شریف سم راغلی د قرآن کریم کې ولباس التقوا ذلک خیر، ولباس التقوا ذلک خیر. د دې آیت په تفسیر کې مفسرینو مختلفې معناګانې کړې دي د تقوا په باره کې او د لباس د تقوا په باره کې. نو ګوره حضرت عکرمه رضی الله تعالی عنه ویلي دي لباس التقوا وایي څه شي ته ویل کېږي؟ هو ما یلبسه المتقون یوم القیامه. دا هغه جامې دي چې پرهیزګاره سړي ته به د قیامت په ورځ وراغوستل کېږي. لباس التقوا کومو جامو ته ویل کېږي؟ هغه جامې دي چې متقیان او پرهیزګاره کسان چې کوم دي هغو ته به یې الله جل جلاله د قیامت په ورځ ورواغوندي. دا جامې دي یو قسم خاصې جامې دي، لکه زوم ته چې څوک یا لکه حاجي ته چې څوک نوې جامې او ښې پاکې جامې وراغوندي، دا ځکه چې دی خصوصیت لري، دی له حجه راغلی ده، دی خصوصیت لري، دی زوم ده، دی مثلا خصوصیت لري د دستاربندي کړې ده، دی خصوصیت لري د پګړۍ تړلې ده، دی خصوصیت لري دی له علم دین چې فارغ سوی ده، دی خصوصیت لري دی له قرائت د قرآن کریم چې فارغ سوی ده، دی مثلا خصوصیت لري د هغه جشنواره ده، دی له پوهنتون او له علمي اکاډمیک مرکز چې فارغ سوی ده، هغو ته نوي او جلا کالي خلک وراغوندي. نو ګوره متقي او پرهیزګاره ته به د قیامت په ورځ الله جل جلاله یو قسم نور کالي ورواغوندي چې هغه به له ټولو جنتیانو بیل کالي. نو دې ته بیا څه ویل کېږي؟ ولباس التقوا، او جامې د تقوا چې دي ذلک هغه جامې چې دي خیرون هغه بهتر دي. دا خبره ابن ابي حاتم رحمت الله علیه روایت کړې ده حضرت عکرمه رضی الله تعالی عنه چې او دغه رنګه زید ابن علي او دغه رنګه حضرت قتاده رضی الله تعالی عنه او ابن جریج ایغو بیا فرمایلی دي چې لباس تقوا څه شي ته ویل کېږي؟ ایمان ته ویل کېږي. په الله جل جلاله باندې ایمان چې څوک ولري بس د تقوا جامې یې واغوستې. په خدای جل جلاله ایمان چې ولري نو د څه شي جامې دې واغوستلې؟ تا د تقوا جامې واغوستې. او دغه رنګه عوفي له حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې روایت کړی ده چې لباس تقوا څه شي ته ویل کېږي؟ العمل الصالح ته ویل کېږي. نیک عمل کوه نو تا څه وکړو؟ بس د تقوا جامې دې واغوستلې. تا څه وکړو؟ تا د تقوا جامې واغوستلې، نیک عمل کوه. دا د چا خبره ده؟ د رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه خبره ده د تقوا په باره کې. او دغه رنګه زیاد ابن عمر له حضرت ابن عباس چې یو بل تفسیر هم د لباس تقوا په باره کې را نقل کړی ده هو سمت الحسن فی الوجه. دغه نیکه څیره د نیکه علامه ده په مخ کې. بعضې خلک وایي چې پلانکی مې ولید ولا په مخ کې نور زیات و، نو دا پرهیزګاره او دینداره سړی ده، ځکه زینة الوجه تدل علی زینة المعنا. د مخ ښکلا چې ده دا غالبا دا قاعده اکثریت ده خو کلیه نه ده. نو دا معنی چې غالبا چې د چا څیره ښه ښکارېږي نو دا معلومه چې دا ولا ښه سړی هم ده، ځکه په مخ کې د خدای جل جلاله نور معلومیږي، ځکه دا دینداره سړی ده. نو دا قاعده چې ده دا کلیه نه ده بلکې اکثریت ده. او حضرت عروه ابن زبیر رضی الله تعالی عنه بیا فرمایي چې لباس التقوا څه شي ته ویل کېږي؟ خشیت الله تعالی یا خشیت الله تعالی، الله جل جلاله چې ویرېدل له خدایه ویرېږه، دا لباس التقوا ده. او دغه رنګه عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم رحمت الله تعالی علیه
هغه فرمایي چې لباس التقوا څه شي ته ویل کېږي؟ لباس التقوا څه معنا؟ یعنی یتقي الله فیواري عورته فذاک لباس التقوا. څوک چې له خدای جل جلاله چې ویریږي او خپل عورت پټوي دغه لباس د تقوا ده. یعنی دا معنا چې دا سړی دا پجامه واغوندي او سړی دا کمیس واغوندي او دا خپل عورتونه هغه بد څه ښکارېږي، هغه د پیغور او د عار ځایونه چې کوم دي دا پټ کړي له خلکو چې او په لاره باندې رواني، دغه د تقوا جامې دي. ښه اوږده کالي واغونده، ښه پاک غوټ کالي واغونده، نري کالي مه اغونده، دې ته لباس التقوا ویل کېږي. لکه څرنګه چې د قیامت په علامو کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ښځې به دا رقم ښځې د قیامت چې رانږدې شي دا رقم ښځې به پیدا شي پې پوه شوې چې هغه به کاسیات عاریات، به دا رقم ښځې چې دوی به ظاهرا پټي مګر وي به څه شی وي به لوڅي، څه وړ به لوڅي وي، داسې نرۍ جامې به یې اغوستې وي، داسې نري ټیکري به یې په سر وي، داسې نري کالي به یې اغوستې وي چې ویښتان به یې تر لاندې معلومیږي او تر کمیسه لاندې به یې د بدن اندامونه معلومیږي. د ښځې ویښتان چې دي هم عورت ده، د ښځې ټول شیان چې دي دا عورت دي. هغه فقهي تحقیق به یې بیا بله ورځ کوو، خو دومره خبره ده چې کاسیات عاریات هغه ښځې دي، ښځې به د قیامت ته نږدې شي، وخت د قیامت را نږدې شي نو څه به وشي؟ ښځې به دا وړي شي کاسیات عاریات، ښځې به څه وړي؟ پټې به وي مګر وي به لوڅي، یعنې جامې به یې ظاهرا اغوستې وي خو تر لاندې به معلومیږي. ممیلات مائلات، دوی به داسې ښځې وي چې د خلکو زړونه به ځان ته را جلبوي العیاذ بالله، او په خپله به هم د سړو خواته میلان کوي او کوشش به کوي چې خلک د خدای جل جلاله په غضب باندې اخته کړي. رؤوسهن کاسنمة البخت المائله، سرونه د دوی به دا رقم جوړ سوي وي لکه د اوښانو کومي، په یوه خوا باندې به کاږه وي، یعنې دا ویښتان بیا سر ته داسې سره غوټه کړي او په سر باندې بیا داسې جګه چوټۍ غوندې درولي. دغه به د ښځو علامه یې قیامت چې را نږدې شي ښځې به ویښتان دغه وړ جوړوي. لا يدخلن الجنة، دا ښځې به هېڅکله جنت ته ور داخلې نه شي. ولا یجدن ریحها، او دوی به پیدا نه کړي هغه بوی د جنت به هم نه کړي پیدا. وان ریحها لتجد کله توجد من مسیرة کذا و کذا، او حال دا ده چې د جنت بوی چې ده په څومره زیاته فاصله کې لا خلکو ته ورتر سپږمو کېږي. یعنې ګوره بخاري شریفه کې یو حدیث ده چې 40 کاله چې ته له جنته لرې هم 40 کاله مزل چې ته له جنته لرې بیا هم د جنت خوشبویي په تا باندې لګېږي. مګر دغو ښځو ته چې دا د اخرې زمانې ښځې دي چې دغه څه شی دي چې دا پټې دي مګر لوڅې دي او جامې یې نرۍ دي او بل یې دغه سرونه پورته سره غوټه کړي دي او دوی سړو ته میلان کوي او سړي ځان ته مایله کوي او دغه ښځو ته چې کومې دي د دغو ښځو به بیا څه شی دغه ښځې به د جنت بوی هم تر سپږمو نه کړي. خدای جل جلاله دې مسلمان وساتي. نو ګوره متقي چاته ویل کېږي؟ متقي هغه چاته ویل کېږي پې پوه شوې چې خائف وي له خدای جل جلاله چې ویریږي او عامل وي په تنزیل باندې. ګوره الخائف من الجلیل چې ویریدونکی وي له خدای جل جلاله، والعامل بالتنزیل او په قرآن کریم باندې عمل کوي، والقانع بالقلیل او په لږ شي باندې قناعت کوي، والمستعد لیوم الرحیل او ځان تیاروي د مرګ ورځې ته. دې ته څه ویل کېږي؟ متقي ویل کېږي. نو ګوره دا قرآن کریم چې ده هدن یعنې هدایت ته او لارښوونه ده للمتقین لپاره د پرهیزګارانو. یعنې ګوره هغه عام هدایت چې کوم ده هغه خو ټولو ته د متقینو او غیر متقینو ټولو ته قرآن کریم هدایت ده، او دغه متوسط هدایت چې کوم ده 3 درجې د هدایت موږ تاسې ویلې وي په اهدنا الصراط المستقیم کې. دغه متوسط هدایت چې دغه ذوي العقول ته د انسانانو پیریانانو ته، په دې کې خو د قرآن کریم د مسلمان او د کافر او د منافق او د مشرک او د دهري او د ټولو کسانو لپاره هدایت ده راغلی ده. مګر هغه خاص هدایت چې ده چې هغه پند پې باندې اخلي او په ځان یې عملي کوي، هغه دریم ډول هدایت ده چې هغه ډایرکټ د خدای جل جلاله له طرفه هدایت ده. هغه چې د څه شی ده؟ هغه د متقینو دپاره هدایت ده. دا قرآن کریم د متقینو دپاره هدایت ده. هغه دریم قسم هدایت ده، یعنې متقیان عمل ورباندې کوي، بل څوک عمل نه ورباندې کوي. نو ګورئ الله جل جلاله دې موږ او تاسې د قرآن عاملین جوړ کړي. خدای جل جلاله دې په قرآن کریم باندې عمل راکړي. داسې متقین څوک دي او د دوی خواص څه شی دي؟ تعریفونه خو یې موږ او تاسې بیان کړو، خو دا د دوی خواص او نښې کومې دي دا به قرآن کریم موږ او تاسې ته په خپله راښیي. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. دا به بیا په بل درس کې انشاءالله پې غږیږو. د اوس لپاره د غومره بس ده. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين.